د واقع کې د ولسی تړون پروګرام د وزر عملی پروژو کار بند شوه دی د مالی وزارت وایي د ولسی تړون پروګرام د لومړی دورې پروژې یو میلیار ډالر لګښت له دوی چې د بیا پیل دواله لپاره هڅ روانه دي د ولسی تړون پروګرامونو د شوراګانو او مشر مرماس کولان وایي کدا پروژې بیا پېل نشي نو په کلی او باندې کې بل وګه او به وزلې زیات شي باندې تړاو را سره د ټولګټ وزارت ویاند حمید الله مسبه په سټوډیو کې اسلموش بخیر خلي لمړي تاسې شنوار سبو بیا تاسې د ټلویزیون ټول همکارانو او ټول کتونکو ته سلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته دي ټول د جوړتیا په اله ډیره زیاته مننه دا پروژې ولې د دې لکه چې خلک وایي چې بولسي تړوند پروگرام لغوه شوه دي شنوار سبز موږ د پروژو د درېدان دوه درې بار خېدی ها یو هغه پروژې چې د نړيوالو لخوا تمويلې دي د اسيایي بانک د جهانى بانک د اسلامي بانک د هغوی لخوا شته تمويلې دي د تحولاتو ورس ته هغه پروژې په ټاپو ولري دي دوهم هغه پروژې چې لکټاس چې ادونه وکړه دغه د کليو د لار جوړونې ملي پروګرام چې ټول چالي وسولو درته پروژې دي د د حکومت لخوا د افغانستان د حکومت لخوا تمويلېږي د دوغه پروژه په اړه باندې هم تر اوسه کار ولابد د مالی وزارت د بودیجې له تصویب وروسته به د دوغه کارم به ان شاء الله پیل شي <عبت> <عبت> او دریم ډول کوميودي او دریم ډول هغه پروژه چې د اسلامي امارات له بشپړ حاکمیت وروسته مو جوړرړدونه کړی دی پروژه د زینو کار بشپړسویدي د زینو کار روان دی او د زینو کار دوه سلنه یو سلنه پاتې دی صحیح <عبت> د ولسی تړون پروگرام چې دا په داخلي پروژو کې راځي دغه پروگرام چې د کمی پروژې چې ما په لوی لوی سر کې تقسیم درته وکړ یعنی ومه ویښلې دغه پروژه کستا هدف د یو سولډر اتیاس د سیمیزه پرختیا پروژې د ولسی تړون پروگرام د 100 دغه لندراته کنه مسولیتلاندي د په د مسرخي شاروندې او د پروسه کې مشت دغه سویدې د حکومت کې وو خا نو اوس دا پټه په ولاره دي د دغه پروژو چې لتیره حکومت تقریبا و چې وزره پروژې دي په لوي سړک مشټول درېساو پروژې لرو خدرېساو پروژې کې او ودر شاوخوادس پروژې دي چې د حکومت له خواته ویلیږي پاتې پروژې د نړيوالو لخواوي اوس ما سر به هم خلاصنه شو ولسی پرو تهडून پروگرام کې وړي وړي پروژه دشتوري سب کړی وزره پروژې دي او دا وی وس پټه په ولاره دي دا پروګرام چې ستاسو تر دغه لاندې زما پوښتنه ده چې آیا دا پروګرام د بهرانيانو له خوانه مرسته کوي دا ور سره کنه د افغانستان د خپل بودیجې نه جوړې د شنواره سب د تا ته څه تاثیر کړ زما فکر د کل یو په ممین سکلاري هم او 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 او. دا خو مخکې د شاروالی او د انکشاف دیहात مربوط وي ورستدا سي پره کرسوي ده په تیر حکومت کې چې د ټولګټ وزارت مربوط کړي دي خو ما درته ول چې د دې په اړه باندې د بودیجې تر تصویب پرې بددي کارونه لکتاس چې خبري است ولار به وي د میصح شروندي د کارونه په ولار وي تر څو چې بودیجې تصویب شي د میصح شروندي دغه کارو پرزې چې د کل یو تر منز دي ل کل یو تر ول سوالي پوری دغه څه موږ مربوط نه وي دغه ستاسو په اړه او صحیح په کوم کې د ټولګټ وزارت سره کمیداری جمع شوې وې د ټولګښ وزیر سره په پولیسه مسطح باندې د ختیاهني درامز مربوط کړې ده لیدله خا او او د مسخ شروندې پروګرامو تاسو پورې ده د پتیر حکومت کې مشت د غسوي خوتړل شوو خوتړل سوید سيده د دغه د معاشونو په برخه کې وایي چې انټي ا سکلز ځنې کسان چې دغه کمشوي دي تاسو انټي نوې تشکیل سومره ده خو وایي چې شپاره سو کسان پکې د انټریلو پر ټول په لکټاست چې وویل په لوې سر کې دغه کمسوي دي بستونه مګر زموږ تروسه پوری کمیټه هر اورز ناست لري او ناس دغه د تشکیل په اړه باندې کډ انټری وی او ک قرار دادي وی او ک د رسمي د حکومت خوا کړ دغه کیږي د دوکسان لپاره کمیټه کار کوي او موږ کابو یو سل د دو دوه د وا د وا ساوته نش دی د وا ساوونه د وا ساوته نش دی کسان په انټی کې سره خسته دي د مسنوی خسته او صحیح ا ما پر دا دونه نیوي سيوي دي یعنی بیرته د غسيوي دي پز سيوي او نور په خپل ځای دي, دي. دا پر دا موږ وس تصدیق کړي دي یعنی دا مقرر سيوي دي نور په پابند کمیټه مجلسونه لري صحیح د میساخ شهروندی پروگرام او د خاتېهان اداري کارمندان د چیرته دي تاسو سره وس کار کوي کوي دخطیاهن اداري کارمندان خو کار هم کوي او موجداداتي نوي تړون هم کړي دی په داسکه او دغه کلیو د بیا رغونی او د کرونې چې دی د دوه کارمندان په دی وجه کار د دوه د دې کرونې په ولاردې په ټاپه ولاردې نو چې ما مخکې تاسو ته ول چې د بودیجې تصفیه سو او د دې یغه دغه مشترک مسافروندې کې څومره کارمندان دي د دوی د کک شمیر ز زکه تاسو نه سمولې د دوی کار نه ستاند چې موږ د دوی هغه مشمیر هم را تعامل وسی د دې کارونه په ټاپه ولر دي نو شمیر موسته تاسو ول چې کوم قرارداد مخړه د خاتېان په برخه کې او وو دا خو تاسو خبري است څومره وران دي د ټولګټ وزارت ته رهبری په هدايت یو هيئت لرلې وو په تاشکنت کې او قرارداد وو د پاکستان د ازبکستان تركمنستان ایران پاکستان او زموږ خپل هوا د پینزو هوا دونو ترمنځ یو قرارداد و چې هغه وسهم راغ باندې د مسير په باندې مجلس لرو او نور شان دي چې له پورسو وینئ توېسی وینئ یو قرار داد مجلس کوي په کور د نن هم لوی لارو او د مسایل لیدل کیږي کنه پختنه کیږي چې د کندار او کابل لوی لار به څنګه کیږي تخریب شوی دا د نور ولایتونو لارې چې دا تخریب شوی دي د هرات لار داغه تخریب پټاوباني د سالنګونو پټاوباني د سالنګونو نظام تاسو پورې تړل شي او د سالنګونو د څاراو ساتنې ریاست یو فعال ریاست لرو او کاری تاس یو ټول <سؤال> ولسی <سؤال> وین تاس چا دهونه که زه به تاس خبر ته بیرته وګرځم په لوی سر کې شنوارې سب دغه پروژې چې مخلک یا تاس چې وایسته دوه اندښنې لري د صوبېلګي مهمه یاد کړلې یو خبره خدا د چې د دغه پروژې چې د نړیوالو خواته ویللې ده د هغو کارولار دی بل ما در ټول چې د صوبا بنکونو سره چې موږ دونري دغه و حاصیا <applause> یی بانک ته نه لغهوی سره زموږ وسهم مذاکرات جریان لري او د اسلامي امارت د رسمیت سره نو بیا د مسلې ټولی حل کیږي کی. او موږ په لوی سر کې د اسلامي امارت د شو اړیکو د حسنه اړیکو د دې له ټولی نړي سره له ټولو غونډیان او له نورو هوادونو سره یو شر واجب ها. نو ل دغه رسميته ورسته د دې کارونه به په سرنوښت به ان شاء الله ټاکل کیږي کم کارونه چې مشک وو لکه تاسې چې د کند کابل کندهار سړک یا با د ونه په دې باندې بغیر د دې نه چې نړیوال مرسته وکړي اسلامي امارات قرباني کار شروع کړی با په دې باندې اسلامي امارات تر بشپړ حاکمیت مخکې کار شروع کړی او تاسې خبر یاست د شجو سر عزت غزنی پوری موږ د میلنګ قرارداد تر اسلامي امارات تر بشپړ حاکمیت مخکې کړی وو بیا مول حاکمیت ورسته ل بشپړ حاکمیت ورسته هغه قرارداد بیرته نه وکړ یعنی فق پیسډي کې چې سپار له مرکه په یو قیمته بیا ورسوبل قیمت د ډیر ډیر لارې ډیر کارونه سوي دي د قابلیت اندهارشتاسيات کړ د لوی پلونو کار هم سوي دی د پلچکونو کار هم سوي دی د جریان هم لري د ميلين کاري تر ډيري اندازه سوي دي د کابل خو د ميدان ورده خو ته سړک ور پوښ سوي دي او د حواله سميدان سره چې د جميتير 333 د سیمنټ د اسپالت کار یعنی غختو دوخي او حرارت ترتل ي غبم غبم پیل شو کيږي ان شاء الله تعالی او د اسلامي امارات په اوليتونو کې په لمرې ټوبونه کې دغه د کابل کنده هر سړک د سالنګ سړک او نور هغه لوی سړکونه چې زموږ تجارتی ترانزیت او د هوا د هواوالو د مسافر لپاره لوی شهرابه د لوی لارې دغه کارونه اولیتونه دی لمرې ټوبونه دی صحیح ا د ستاس بودیجه د څه د معلومات شته چې څومره وړاندیز نهای دی څه کا د بودیجې د پیشنهاد معلومات ترڅو چې بودیجې تصفېبسوي نه تاسو په مسوده کې خبرته معلوماتي تاسو پیشنهاد ورته کړی چې څومره بودیجې ته ضرورت کومه مسوده کې هم معلوماتي خوترڅو چې تصفېبسوي نه ویل نه په کار موږ داسې پیدا هم ارتګټ هم نه لري صحیح ستاسي د پاره یو خدایي اداري بودیجه ده هغه مصرفه وکښافي بودیجه تر په پام کې نیول شوې ده پا پا د پدې اړه باندې د بودیجه په اړه چې ما درته وویل د موجه رهبری د مالي وزارت بودیجه خو تصویب خو مشره د غت شوراته د هغوی اخیږي د بيا هغوی مشته ل تصویب ورسته هغه خپل برخه او هغه تاشه انکشافي بودیجه د دې بيا ان شاء الله ل تاسو جزيات شي راځلون کی کي نوې پروګرامونه اچې دي د ټولګټ وزارت په راتلونکو کې ټولګټ وزارت چې کوم پروګرامونه یو خبر خدا د چی نیمه پروژې چې پاتې دي دهغه تکمیل لپاره ټلون کې کوم ځلم لري ته بده کومي پروژې نیمګړې 파ټې دي او د دې ترڅنګ د لویو لارو بیا رغونه <laughs> چې مخکمه اوتای او دوه بیل کیسري یاد کړل دغه ځمږ لومړی ته بوندي له لومړی ته بون یو بار خداد سيد او د کارمندانو مشونه استازي وزارت څنګه دي ځین وزارتونه لیدارو کې چې د مشونه پټړ باندې خلک شکایت کوي چې نه دی رسیدلی استازي رسیدلی زم موږ د وزارت د کارمندانو معاشونو یعنی مخکيني معاشونو کستاسي حد ته پیچې او دا د روسيو څومې ده دهغه په عربني خوتره وسه پوريڅه شکایت او چې ستونزې چا... نه د شرکت کړي البته زموږ د اطلاعاتو ریاست سره څوره جوړانتي نو یو څدراسي شکایت درسي خو هغه د خصوصي شرکتونو و یعنی هغه کارکون کې معاشات شرکت نه ورته ورکړې نو موږ ورته وای چې کتهسته شرکت معاش نیدر کړي تاسو رسمن وزارت مقام تاريزه وکي وزارت مقام بل شرکت سره په دیاړ باندې مجلس ولري زموږ د وزارت له خاطر څه بولې ده مشکل الحمدلله نستونه درسته کوو کوړه تاسو هم نه کوړه